بسم الله الرحمن الرحیم نو 2019 نه د دې 20% زنانه دي هغه په کلاو کېمسته په نهیو کېمسته دي نهیو د رئیسانو په سپتمسته په ماوینونو کېمسته یا وایدو په بخش کېمسته اته دي ساختمان انجینری کېمله موږ سره شته نو هغه موږ اول ټولو ته اجازه ورکړه چې هغه خپلو کارونو ته په خپل ټایم باندې هغه حاضرې واوسي خو هغه بیا اسلامي امارت بیرته دا لازمه وبلله چې د یو څه وخته پورې دي د ښځو کار بندي ځینې داسې ښځې شته چې هغه د مسلک په لحاظ باندې موږ د دوی مماثل بل قدر نه لرو هغه هم راځي هغه ډیزاین په برخه کې شته شته ساختمان په برخه کې شته الکترانیک په برخه کې شته هغه هم راځي کار کوي خو په عام طور په هغو تعداد باندې چې مثلا لکه په نورو ماموریتونو کې چې کار کول هغه کار چې اوس په بل چا کېږي په دغو شرایطو کې چې تر څو حالت نرمال دغه ته اوړي نو موږ هغوی ته ویلي دي چې تاسو په کور کېنیس او تنخواه او معاشونه یې په هغه هماغه حالت حواله دي تا خود نسور کولای ځکه د کال په سر کې موږ نه له دې ملي بودیجې چې دا اعتبار اخلي د موضوع په اړه معلومات درکړي او بیا به ستاسو پوښتنې واخلو په آخر کې